ګلخانانو ته بد خبر. پر عمران خان خطرناکه حمله شوې. عمران خان په یو وسلوال برید کې ټپي شوی. د پاکستان پخوانی صدر اعظم عمران خان چې پایتخت اسلام آباد ته په اوږد لاریون کې روان دی، د ګوجرانوالا په سیمه کې په یو وسلوال برید کې ټپي شوی. د ښاغلي خان په مشرۍ د تحریک انصاف ګوند غړیو ویلي چې عمران خان په پښه لګېدلی او روغتون ته د درملنې لپاره وړل شوی دی. د ګوند یو غړي عمران اسماعیل مطبوعاتو ته ویلي چې په برید کې 4-5 نور کسان هم چې د عمران خان سره په لړۍ کې سپاره وو ټپي شوي دي. د هغه په وینا د عمران خان ښي پښه کې 3 مرمۍ لګېدلې دي. په عین حال کې د تحریک انصاف ګوند یو بل غړي رؤف حسن ویلي هغه شخص چې شک پرې کېږي په عمران خان او ملګرو یې ډزې کړي وژل شوی، خو دا یې نه دي ویلي چې دا برید کوونکی چا وژلی. ښاغلي رؤف همدارنګه ویلي چې پولیسو یو بل تن هم نیولی، خو معلومه نه ده چې د لومړي برید کوونکي سره یې څه اړیکه درلوده. د تحریک انصاف ګوند جګپوړي غړي همدارنګه ویلي چې د عمران خان روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ نه دی. حسن رؤف زیاته کړه چې دا برید د عمران خان د وژلو یوه هڅه وه. په عین حال کې د دې ګوند یو بل غړي فیصل جاوید د مطبوعاتو سره په خبرو کې ویل چې د پیښې په هکله باید پلټنې وشي. د عمران خان پلویان وایي دا چې دوی وروستیو کې د پوځ پر ضد څرګندونې کولې، نو پوځ د هغه وژلو پسې راخیستې ده. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظریات له موږ سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.